د افغانستان د اسلامي امارت د واکمنۍ د دویمې کلیزې په مناسبت په پیغام کې راغلی چې نه پرېږدو چې د کوم یرغلګر افغانستان ته ګواښ متوجه کړي. اسلامي امارت د بیا واکمنېدو د دویمې کلیزې په مناسبت وایي چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې به د خپل ملت خدمت کوي او نه پرېږدي چې کوم متجاوز د افغانستان خاورې او ازادۍ ته ګواښ متوجه کړي. د وړم کال د زمري په 23مه د افغانستان پخوانی حکومت له منځه ولاړ او ځای اوسني سرپرست حکومت ونیو. نن د اسلامي امارت د بیا واکمنېدو 23 میاشتې پوره شوې او په همدې مناسبت د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد پر خپله ټویټر پاڼه اعلامیه خپره کړې ده. په اعلامیه کې راغلي چې افغانانو د تاریخ په اوږدو کې د خپل دین، هیواد او ازادۍ لپاره خورا سترې قربانۍ ورکړي. چې د دغو سترو قربانیو او سرښندنو په نتیجه کې د یو سوچه اسلامي نظام اقامه زموږ د مجاهد ولس لوی ارمان و چې الحمدلله پوره شو. د اعلامیې له مخې اوس په هیواد کې سرتسري امنیت تامین شوی، د هیواد ټول قلمرو تر واحد قیادت لاندې اداره کیږي، اسلامي نظام حاکم دی، هره برخه د شریعت له زاویې مطرح کیږي. دا ټول د ولس د قربانیو نتیجه او د مجاهدینو د سرښندنو محصول دی. اعلامیه کې دا هم راغلی چې د کابل فتح یو ځل بیا ثابته کړه چې هیڅوک نشي کولی چې د پردیو د مټو پر زور افغان ویاړلی او مجاهد ملت عایل او خپل بقا تضمین کړي. همدارنګه دې ورځې وعدې کړه چې دلته د اشغالګرو ټولې هڅې په شکست باندې محکومې دي او هیڅ یرغلګر ځواک نشي کولی د خپلو وسلو او دسیسو په زور د افغان مجاهد ملت اراده ماته او د خپلې خوښې لاسپوڅي نظام ورباندې تحمیل کړي. په اعلامیه کې راغلي چې د افغانستان اسلامي امارت مشران ژمن دي چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې به د خپل ملت خدمت کوي، د هیواد د آبادۍ او سمسورتیا لپاره به کار کوي او بیا به نه پرېږدي چې کوم متجاوز د افغانستان د خاورې ازادۍ او استقلال ته ګواښ متوجه کړي.